الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرانو زدكونكو خراغ لستول جيتا إن شاء الله چطول روغ أو جول ووسي. جرانو زدكونكو ده تل پسير بيا هم اسلامي خونا وروزنا لرو يو لسم طول جيم ودي نن بديار لسم الوست والولو حديث بولولو چه پا كتاب كي انوان داس ده مسلمان ده مسلمان هندارة ده په دې اړه ډېر معلومات ترلاسه کو چې دغه مفهوم یا دغه عبارت چې دلته لیکل شوی مطلب یې څه دی. حدیث به ولولو، ګټې به ولولو، حکمت به هم ولولو. ګرانو زده کوونکو، دغه لوست چې نن ولو په شپږ څلوېښتمې او همدارنګه اته څلوېښتمې پاڼه کې راغلی دی او لیکل شوی دی. خو مخکې له دې چې لاړ شو خپل نوی لوست پیل کړو، تېر لوست ته به هم یوه کتنه وکړو. موږ په تېر لوست کې حدیث لوستی و د غیبت په اړه چې په عامه اسلام موږ ورته غیبت هم ویو. غیبت د غیاب څخه اخیستل شوی چې ابو هريره رضی الله تعالی عنه حدیث روایت کړی چې محمد صلی الله علیه وسلم اصحابو ته د غیبت یا د غیبت په اړه معلومات ورکړل. دا چې موږ د خپل مسلمان ورور داسې ځانګړنې د هغې په غیاب کې یادې کړو چې هغه نه خوښوي چې هغه یاد شي. غیبت چې و دا لویه او کبیره ګناه وه. په قرآن کریم کې موږ په سوري حجرات کې آیت درلوده چې الله تعالی د غیبت په اړه موږ ته بیان کړی و او هغه څوک چې غیبت کوي په داسې دی لکه چې د مسلمان ورور غوښه خوري، هغه مسلمان ورور چې مړ شوی دی. نو دا ډېر بد عمل دی. نو ځکه موږ ټول مسلمانان باید د دغې ناوړه صفت څخه یا دغه ناوړه صفت چې دی ځان ورڅخه وساتو. نو ځکه په اسلامي ټولنه کې باید موږ د یو بل عزت او آبرو وساتو، نه دا چې داسې نیمګړتیاوې ذکر کړو یا داسې صفتونه ذکر کړو چې زموږ مسلمان ورور پرې خفه کیږي چې باید ذکر یې نه کړو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کیکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. نو دا زمونږ تیر لوستو د غیبت په اړه. اوس راځئ چې خپل نوی لوست پیل کړو. حدیث شریف دی چې بیا هم ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت شوی دی او دا حدیث ترمذی روایت کړی دی. ګرانو زده کوونکو، زه تاسو ته حدیث لولم، بیا به ډېر شو ژباړې ته همدارنګه د کلمو معناو ته او د حدیث شریف حکمت او ګټې. اقران الزكوان كو حديث داسه دي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحدكم مرآة أخيه فإن رأى به أذى فليمته عنه. رواه ترمذي. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې چې راشمه د حدیث شریف ژباړه تاسو ته ووایم، راځئ چې ځینې کلمې چې په حدیث شریف کې دي د هغې معنا یا ژباړه هم زده کړو. مرآتون په عربي کې هندارې ته وایي یا آینه. اذن عیب، نیمګړتیا. فلیومته عنه، لرې دې کړي له هغې څخه. نو دا د کلمو معنا وه. اوس راځئ د حدیث شریف ژباړې ته. ګرانو زده کوونکو، ابو هریره رضی الله تعالی عنه چې تاسو په تیرو لوستونو کې د هغې په اړه معلومات ترلاسه کړي دي، د حدیث روایت کړی دی او فرمایي چې محمد صلی الله علیه وسلم وفرمایل تاسې هر یو د خپل مسلمان ورور هنداره یاست. که چا په خپل مسلمان ورور کې څه عیب ولیده، ورڅخه دې لرې کړي. ان شاء الله دغه حدیث چې موږ نن ولوست په حکمت کې او په ګټو کې به دغه ټول مسایل تاسو ته واضح بیان شي چې ولې محمد صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې موږ د یو بل یا مسلمان د بل مسلمان هنداره ده. ګرانو زده کوونکو، اوس راځئ د حدیث شریف حکمت ته. حکمت په دې حدیث کې څه و چې محمد صلی الله علیه وسلم دا خبره موږ ته بیان کړې ده؟ ګرانو زده کوونکو، موږ ټول انسانان چې یو کمزور مخلوقی، نو ځکه نیمګړتیاوې لرو. هیڅ داسې انسان نه دی چې ډېر د هر برخې نه پوره وي. نو ټول موږ چې یو انسانان دا ټول نیمګړتیاوې لري. په همدې اساس په دغې حدیث کې محمد صلی الله علیه وسلم موږ مسلمانانو ته د دې خبرې لارښوونه کړې ده چې باید خپل ځان ته متوجه واوسو او همدارنګه ځان د دین له لارې کمال ته ورسو. که چېرته موږ د دین په لارښوونو باندې عمل وکړو، موږ کولی شو د انسانیت لوړو درجو ته ورسیږو. بله خبره هغه څرنګه هغه داسې چې یو مسلمان باید په بل مسلمان ورور باندې باور ولري.
د هغې نصیحتونو ته یا نصاحیو ته غوږ ونیسي او ویمني. په ځینو حالاتو کې ګرانو زده کوونکو د دې د کمزورۍ اصلاح د نورو په مرسته کېږي. زه یو کمزورتیا لرم، یو نیمګړتیا لرم، یو بله مسلمانه خور راځي ماته وایي چې دغه خبره یا دغه صفت په تا کې ښه نه دی، دغه له منځه ویسه. نو زما سره مرسته کوي چې زه خپل دغه نیمګړتیاوې چې دي یا دغه نیمګړتیاوې مې چې ده دا اصلاح کړم، او همداراز د بل مسلمان بیا زمونږ د ټولو مسلمانانو دینی دنده دا ده، زمونږ دینی وجیبه هم دا ده چې کله په مسلمان کې څه کمزوري وګورو یا څه نیمګړتیاوې وګورو باید ورته یې په ګوته کړو. ولې په څه ډول؟ په داسې ډول نه چې د نورو په منځ کې یا خدای ناخواسته داسې نه شي چې د هغې عیب یا نیمګړتیا زه په ګوته کړم او د هغې شخصیت ته پرې ضرر ورسوم. نه، داسې نه. زما دنده دا ده چې هغه ورته اصلاح کړم او خپله یې ورته ووایم چې دغه مشکل لري یا دغه ستونزه یا دغه نیمګړتیا لري، دا اصلاح کړه تر څو دغه مسلمانه ټولنه له ناوړو اعمالو څخه څه شي پاکه شي او هغه ژوند چې مونږ په ټولنه کې کوو اسلامي ټولنه کې هلته زمونږ ژوند هوسایي. نو ځکه محمد صلی الله علیه وسلم مونږ ته دغه حدیث بیان کړی دی. ګرانو زده کوونکو، اوس راځو د حدیث شریف ګټو ته. چې په دې حدیث شریف کې ګټې څه دي؟ د تل پسې بیا هم دا خبره کوم تاسې ته زده کوونکو، هر حدیث ګټې لري، نو مونږ باید هغه ګټې ښه زده کړو او په ژوند کې عملي کړو. اوس راځئ حدیث شریف لومړی ګټې ته. د مسلمان د مسلمان هنداره ده. ګرانو زده کوونکو، مسلمانان په خپلو منځونو کې یو بل ته اړتیا لري. مونږ ټول یو بل سره ګډ ژوند لرو او یو بل ته اړتیا لرو، ځکه ځینې عیبونه چې یو مسلمان یې لري او بل پرې نه پوهیږي، بل مسلمان ورور یې ورته اصلاح کوي. یو انسان دی، یو عیب لري خو هغه ورته عیب نه ښکاري، د بل مسلمان ورور دا وظیفه ده چې هغه ورته ور په ګوته کړي او ورته یې اصلاح کړي. لکه څرنګه چې تاسو ګورئ، مثال ډېر ښه دی. خپل ځان که مونږ هنداره یا آینه کې وګورو، خپل ځان سمو، که چېرته مثلا زمونږ سادر یا زمونږ مخ کې کوم عیب وي، نو ظاهري عیب مونږ هغه د آینې یا د هندارې په مرسته ګورو او هغه مونږ اصلاح کوو. نو ځکه مسلمان خپل مسلمان ورور ته هغه څه غواړي چې په ځان یې لورېږي، او همدارنګه خپله دنده ګڼي چې د بل مسلمان نیمګړتیاوې ورته په ګوته کړي. نو زمونږ هغه څه چې زه غواړم عیب ونه لرم، همدا باید بل مسلمان ورور ته هم غواړم، خور ته هم غواړم چې هغه هم باید عیب ونه لري. هغه څه چې په ما خپل ځان مې لورېږي باید په هغې هم ولورېږي. همدارنګه زمونږ دا دنده ده چې د بل مسلمان هغه نیمګړتیاوې چې دي هغه ورته په ګوته کړو. نو ځکه په دغې حدیث شریف کې مسلمانانو ته د دې خبرې لارښوونه کېږي چې د بل مسلمان نصیحتونو ته باید منلو ته تیار وي. ګوره که اوسني وخت کې که یو څوک چاته نصیحت کوي، فکر کوي چې زما هغه نیمګړتیاوې را په ګوته کوي، نه، دا زمونږ وجیبه ده، دا زمونږ دنده ده چې بل مسلمان ته یو نیمګړتیا په ګوته کړو او د هغې په مقابل کې دغه نصیحتونه چې مونږ ته کېږي د دې منلو دپاره باید مونږ تیار اوسو. همداراز هر مسلمان باید د بل مسلمان څخه غوښتنه وکړي چې د ده نیمګړتیا او هغه کمی چې لري ورته یې په ګوته کړي، چې دغه کار مونږ اصلا په خپلو ټولنو کې نه کوو. که څه هم ګورئ په دې حدیث کې محمد صلی الله علیه وسلم د دې خبرې یادونه مونږ ته کړې، یو مسلمان باید بل مسلمان څخه وغواړي چې زما دغه نیمګړتیا په څه کې ده ماته وښایي چې زه هغه اصلاح کړم، ځکه دا زمونږ د نیکو خلکو تګلاره ده. هر مسلمان باید دغه تګلاره ولري، خپل عیبونه نورو څخه پوښتنه وکړي، اصلاح یې کړي، او مونږ هم باید د خپل مسلمان ورور نیمګړتیاوې ورته ور په ګوته او اصلاح یې کړو. ګوره ګرانو زده کوونکو، زمونږ اصحاب چې و، خلفای راشدین چې و، دغه کار یې کو. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه به کله چې په منبر باندې خپلو ملګرو ته څه وینا کوله، نو د دې خبرې اعلان به یې هم کو چې د ده نیمګړتیا او کمزوری ور وښایي. ګوره په دې کې څه کمښت نشته یا په دې کې د شرم خبره هم نشته. نو ځکه یوه خبره دا مونږ ته واضحه شوه چې همیشه باید د یو بل دغه عیب یا نیمګړتیاوې سره څه کو؟ اصلاح کو. اوس راځئ د حدیث شریف بلې ګټې ته. مسلمان د مسلمان ورور دی. انما المؤمنون اخوه، په قران کریم کې دا خبره راغلې چې مونږ سره مسلمانان ورونه او خویندې. نو ځکه هر مسلمان باید د خپل مسلمان ورور په اړه خیر وغواړي او یو پر بل پوره باور ولري.
هغه څه چې ول وړاندیز کوي د هغې په اساس د ښېګڼې په اساس او د اصلاح په اساس یې هغه باید ومني او په هغې کې ګرانو زده کوونکو باید مادي او معنوي ګټې په ځینو مواردو کې د اصلاح دپاره مادي ګټې نه خو معنوي ګټې او همدارنګه د ضرر رسول باید د یو بل څخه دفع کړو یو بل ته ضرر ونه رسو یو بل ته څه وکړو یو بل ته ښېګڼې منفعات او ګټې ور ورسو ځکه سره ورونه او خویندې اوس به راشو بلې ګټې ته گراندو زکونکو د منکر لمنځه وړل د منکراتو لمنځه وړل هغه څه چې ناوړه دي هغه باید لمنځه ولاړ شي هر مسلمان دا دینی وجیبه ده دینی وظیفه ده چې په حکمت او بصیرت سره ګوره دا خبره ډیره غټه ده په حکمت او بصیرت په دې معنی چې باید په خل عرب سره د ناروا کارونو په لمنځه وړلو کې پوره برخه واخلي د منګه د ټول دا دینی دنده ده ځکه ګرانو زده کوونکو د مسلمان کامیابی بریالیتوب په همدې پورې تړلې ده که چې ته په ټولنه کې هغه کارونه چې ناروا دي لمنځه ولاړ شي نو ټولنه اصلاح کیږي انسان په کامیابیږي خو که چېرته په یوازې ځان انسان غواړي چې اصلاح راولي نو هیڅکله نشي کامیابېدلی تر څو نور خلک یې د دین لورې ته د دعوت او له بدو کارونو څخه منع کړي نه وي نو ځکه ګرانو زده کوونکو دا خبره هم زموږ دنده شوه چې په حکمت او بصیرت به دغه د منکراتو یا د ناروا کارونو مخه نیسو ځکه الله تعالی په سورې عصر کې فرمایلی دي وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر عصر پسرت کې وای لذيان څه خشغور شوي دي هغه کسان چې یو بل ته په حق او صبر سره نصيحت کوي نو ګرانو زکونکو په دې صورت کې هم الله تعالی مونږ ته د دې خبرې یادونه کوي چې یو بل ته په حق او صبر باید نصيحت وکړو او هغه کسان د زیان څه خشغور شوي دي چې په حق او صبر نصيحت کوي نو رازو بلې ګټه مسلمان د هندارې په څیر پاک دی دا خبره سمانه ګرانو زده کوونکو کامل مسلمان خپل سیرت د هندارې په څیر پاک ساتي یعنی هیڅ عیب پکې نه هیڅ نیمګړتیاوې پکې نه که چیرته هر وګړی د هغې په حق له باور لري چې ټول خلکو خیر غوښتونکی دی او هیڅکله د چا په تاوان نه خوښیږي نو په دې اساس هر وګړی د دې نظر د سر په سترګو مني که زه یو نفر ته راځم نصیحت ورته کوم په حکمت او بصیرت دا خبره ورته کوم چې دغه نیمګړتیا د اصلاح کړه نو هیڅکله په دې کې تاوان نشته او همدارنګه بل مسلمان ورور مې دا مني چې دغه مسلمان خور یا مسلمان ورور چې ماته دا نصیحت کوي زه دا باید ومنم ځکه هغه عملا په خپل ژوند کې خلکو ته په خپل اخلاص او خیر غوښتنه ښودلې ده نو ځکه مسلمان د هنداره په څیر پاک شو که چیرته زموږ نیتونه پاکي زده کوونکو هیڅکله دا ونه غواړو چې د بل چا شخصیت ته ضرر ورسو او راځو د هغې نیمګړتیا ورته خیو په دې صورت کې هغه ورور زمان هغه نیمګړتیا چې زه ورته خیم زما خبره مني نو ځکه مسلمان د هنداره په څیر پاک شو که څه هم به بل مثال کې دا خبره راځي ګرانو زده کوونکو که چیرته موږ هنداره ته ودرېږو او زموږ کې کم عیب یا زموږ په جسم کې په ظاهري ډول کم عیب هغه موږ اصلاح کوو خو هیڅکله هنداره هغه عیب بل چا ته نه ښیي چې فلاني نفر دغه عیب درلودو نو ځکه مسلمان هم دغسې صفت باید ولري اوس راځو مسلمان د خپل مسلمان ورور عزت غواړي هر مسلمان د بل مسلمان ورور باید عزت غواړي د هندار سره د مسلمان تشبیه کول همدا معنا لري لکه څنګه چې مخکې دې خبرې مثال ته ما تاسې ته وړاندې کوم چې د مسلمان اصلاح باید په داسې ډول وشي لکه هنداره چې هغه نه رسوا کوي یعنی موږ چې هنداره ته ګورو هنداره بیا بل نفر ته دا خبره نه کوي چې فلاني دغه څه عیب درلوده او هغه اصلاح کوه او ګوره دغه عیب درلوده نه هغه پټوي نو ځکه ګرانو زده کوونکو که چېرته موږ رازونه وساتو او د هغې اصلاح راولو په دې سره هغه نیمګړتیاوې له منځه ځي انسان نیمګړتیا ته متوجه کیږي او همدارنګه هغه نفر چې نیمګړتیاوې لري هغه نورو ته نه رسوا کیږي او دغه ډول اصلاح چې رامنځته شي دلته بیا مینه او محبت هم ډیریږي او د مسلمان د بل مسلمان ورور عزت او عبرو هم ساتي رازو ځینې زرینې ویناوې دي په کتاب کې چې موږ ته د همدغې لوست په اړه دي او ډېرې مهمه دي ګرانو زده کوونکو یو ورځ عبدالعمر بن عبدالعزیز رحمه الله ته وویل شو چې په خپل رعیت کې مشر ته د پلار په سترګه وګوره کشر ته د زوی په نظر وګوره یا د زوی په سترګه وګوره او ځوان ته د خپل ورور په حیث وګوره ټول رعیت به دې خپل شي که چیرته موږ هم
پټولن کی پکورنه کی دغه خبره تدبیق کو مشرته د پلار پسترګو ګور احترام وکو کشرته د زوی پسترګو ګور رضوان ته ضرور پسترګو ګور نو دغه ټول خلق زمنګ خپل کیږي بل وینا داد چې یحیا بن معاذ رضی رحمه الله وی یو مسلمان پر بل مسلمان حق لري کچیر مرسته ورسره نشی کولای باید ضرر هم ورته ونرسی کچیر ته خوشاله ولای نشی یا خوشالی نشی ورکولای غم خودی ورته نه ورسی او کچیر استایلی نشی بدیدی هم ورته نه وای یا د حقی بدیدی هم نه ذکر کای نو ګورې زکون کو په دغه لوست کې مونږ ګن شمیر خبرې زده کړلې دا نصیحتونه مو زده کړل چې محمد صلی الله علیه و سلم مونږ ته کړی دي نو زکم کراشم دغه لوست تاسو ته خلاصه کما په لنډ ډول دا خبره مونږ زده کړی چې یو مسلمان د بل مسلمان ورور هنداره ده هنداره په دې معنی چې دی یو بل عیب باید اصلاح کو په داسې ډول سره چې زما ورور ته مسلمان ورور ته ضرر ونه رسیږي همدارنګ زمونږ وظیفه ده زمونږ دنده ده چې دی یو بل نیمګړتیاوي اصلاح کو اصلاح به څرنګه وي اصلاح به داسې چې د بل مسلمان ورور به پې عزت او آبرو تر پښو لاندې کو نه یوازې به یې اصلاح کو که چېرته دغه نیت ولرو نو په دې صورت کې هغه مسلمان ورور هغه عیب چې مونږ ورته بیانو هغه نیمګړتیاوې چې مونږ ورته بیانو هغه زموږ څخه قبلی او همدارنګه باید ډېر کوښښ وکړو چې مسلمان ورور ته که مرسته ورسره نشو کولی ضرر هم ورته ونه رسو که خوشحالي ورته ورکولی نشو نو غم به یې هم ورته نه ورسو همدارنګه که چیرته د هغې تعریف نشو کولی ستایل یې نشو بدي به یې هم نه وایو نو دغه زموږ د نن ورځې لوست و ګرانو زده کوونکو په دې هیله یمه چې د حدیث شریف دغه ټول موارد مو ښه زده کړي او په خپل ژوند کې عملي کړي اوس به راشم کورنۍ دندې ته ګرانو زده کوونکو ستاسې کورنۍ دنده دا ده څرنګه کیدای شي چې مسلمان د مسلمان دپاره هنداره واوسي دا خبره به واضح کړئ همدارنګه د حدیث شریف ګټې به ولیکئ او زده به یې هم کړئ ستاسی کورنۍ دنده شو ګرانو زده کوونکو لوست هم دلته پای ته ورسید تاسو ټول په پاک الله سپارم د بل درس د پیل وړاندې لنډه د ماخلو